ستانگزای د امریکا او گاونډیانو بی پیلوټ الوتکې د افغانستان قلمرو کې ګرځي خو مخنیوي نشو کولای. د طالبان د بهرنیو چارو د وزارت سیاسي مرستیال وایي چې د افغانستان هوایی قلمرو د امریکا متحده ایالاتو تر څنګ د نورو او له هغې ډلې د ګاونډیو هیوادونو په لاس کې دي. شیر محمد عباس ستانگزای د جمعې په ورځ د کابل په دشتي برچي کې د شورا مراسمو یوې غونډې ته وویل: تاسو ګورئ چې اوس هم زموږ پر سر بهرنۍ الوتکې ګرځي. دا یوازې د امریکا بی پیلوټ الوتکې نه دي، زموږ د ګاونډیانو ډرون هم دي چې ګرځي راګرځي، خو موږ هغه حالت ته نه یو رسېدلي چې مخه یې ونیسو. ستانگزای زیاته کړه د دې الوتکو مخه هغه وخت نیول کېدلی شي چې افغانان یو بل ته لاس ورکړي او له تخنیکي او دفاعي پلوه افغانستان پیاوړی کړو. د طالبان د بهرنیو چارو د وزارت مرستیال بیا وویل چې اوس دوی ته هیڅ نه دي ورپاتې چې د بهرنیو د دا ډول مداخلو مخه ونیسي. د امریکا د دفاع وزارت د پروسه کال د اګست میاشتې د راپور له مخې له افغانستانه د 2021 کال د اګست له میاشتې وروسته چې ټول امریکایي پوځیان له افغانستانه ووتل، د څه باندې 1.1 میلیارد ډالر په ارزښت امریکایي وسلې او مهمات چې له افغان حکومت سره وو طالبان ته پاتې شول. طالبانو ته د جمهوری نظام ګڼې الوتکې هم پاتې دي، خو د راپورونو له مخې د طالبانو له بیا واکمنۍ وروسته د ګڼو تخنیکي کسانو له وتلو وروسته د رادار سیستم سم فعال نه دی. د امریکا د بی پیلوټ الوتکو په اړه د طالبانو د دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد په وروستیو کې له العربیه تلویزیون سره په مرکه کې وویل چې امریکایي ډرون الوتکې د پاکستان له لوري راځي، خو د ګاونډیو د الوتکو په تړاو طالبانو مخکې داسې څه نه ویلي لکه اوس چې عباس ستانگزای اشاره ورته کړې ده. البته پاکستان دا خبره رد کړې ده چې امریکایي ډرون الوتکې د دوی پر فضا ګرځي یا ګرځېدلی شي. شیر محمد عباس ستانگزای هم د پرونیو خبرو پر مهال دا روښانه نه کړه چې د کوم ګاونډي ډرون الوتکې د افغانستان پر فضا ګرځي. تر دې مخکې عباس ستانگزای د سپتمبر په میاشت کې پاکستان تورن کړی و چې د افغانستان پر موضوع سوداګري کوي. د ویلي و چې پاکستانی چارواکي دي د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله او په نړیواله غونډو کې دی د افغانستان پر مسایلو تجارتي نه کوي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ، موږ سره کومنټ کې شریک کړئ. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره موږ سره پاتې شئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.